نظم دی د پلار مینه د بیمارۍ سخته په خپل بچي زغملی نشي پلار د بچي جړه بیخي برداشت کولی نشي په خپله هره ورځ که پاتې شي نه هر لالیه بچو له غم د ډوډۍ وکړي برابر لالیه یو څو پیسو له زندګي خپله په دار کې یاره خو خپل بچی لکه د ګل غوندې سینګار کې یاره په پردي ښار کې سخته مزدوري لالیه د ډېرو سپکو خلکو کې محتاجي لالیه په پردي ښار کې سخته مزدوري لالیه د ډېرو سپکو خلکو کې محتاجي لالیه ځان لکه ډال د خپل بچي په هر یو غم ساتي او خپل بچي نه پټ د خپلو سترګو نم ساتي اختر کې وکړي هر بچي له ښې درنې جامې په خپله واغوندي شلېدلې او زړې جامې ګوره که هر څومره لالیه نابینا ښکاري که شي کمزوره یاره هر څومره بوډا ښکاري په نیمه شپه ځي دغه ښار ته مزدوروله یاره خو بیا هم رزق لټوي خپلو بچو له یاره په نیمه شپه ځي دغه ښار ته مزدوروله یاره خو بیا هم رزق لټوي خپلو بچو له یاره صرف یو پلار وي د بچو د سیالۍ خیال ساتي د خپلې لور په سر بورقه د حیا شال ساتي نه خو ستړی مات وجود چېرته ارام وکړي د خپلو ټولو ارمانونو قتلیام وکړي په نیمه شپه کې په ژړا دغه دعا غواړي خپلو بچو له د راتلونکي ژوند رڼا غواړي هغه به خوار نشي تر مرګه په دنیا لالیه څوک چې رنګ شوي وي د خپل پلار په دعا لالیه د یا نه نشته چې دا مخ ورله بار خپل کمه زه بدنصیبه لاړ شم قبر د خپل پلار ښکل کمه زه بدنصیبه لاړ شم قبر د خپل پلار ښکل کمه